اسلام علیکم دوستانو څنګه له امید درم چې تاسو بخیر. فرست اف ال د ټول مخ کې خصوص تاسو ډیر شکر گزار یم چې تاسو زما ویډیو زما کنټینټ دومره خوښوي او بالکل زه کوشش کوم چې تاسو د خوخي تاسو د ریکوست تاسو د فرمایش ویډیوګانی جوړی کما. نو نننی ویډیو هم ډیر زت امپورټنت او د حق کسان د پاره چا چې سپیشل ریکوست میسج علی له چالي بای ک فرس ک مونږ په خپل موبایل کې انټرنل سټوریج سیو کو یا مونږ ته یو میسج راځي چې هغه ته وای ستاسو د موبایل چې کم انټرنل سټوریج دی هغه رننګ آوټ دی، یعنی مطلب پاغه کې ځای نشته دی. خو که تاسو یو اپلیکیشن ډاونلوډ کوئ یا د پلی سٹور نه یا د هر ځای نه، نو تاسو ته دغه آپشن ولی راځي؟ یعنی مطلب دغه آپشن تاسو ډیر خفه کوي او تنګوي چې زما موبایل ته دغه آپشن ولی راځي چې ستاسو سره سټوریج کې ځای نشته یا خالی نه دی. حالانکه که تاسو وګورئ نو ستاسو موبایل کې به ډیر ځای خالی وي، یعنی مطلب انټرنل سټوریج کې به هم 5 GB خالی. خو بیا هم تاسو دغه میسج راځي. دغه میسج به څنګه درې کوو؟ د دې اسانه طریقه څنګه ده؟ زما سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې اوسئ. خو که تاسو چینل ته یا فیسبوک پاڼې ته یا ټیک ټاک آیډیا ته په فرسټ ټایم راغلي، نو ځان سره می فالو سبسکرایب ته دغه شانې ویډیوګانې ملاویږي. راځئ زما سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې. ما تاسو ته یو څو ورځې مخکې یو کوډ ښودلی و، که تاسو خیال کړی نو هغه کوډ باندې ما ویډیو کړې وه چې په دغې باندې تاسو د خپل موبایل چې کم دی کم سیکرټ سټوریج د هغه ختمولی شئ. نو هغه کوډ دلته مې استعمالیږي، یعنی مطلب ستاسو د موبایل انټرنل سټوریج چې کم دی هغه ټول نه خالی کیږي، یعنی مطلب په هغې کې تا سره ځای خالی کیږي. نو ګورې څه کوډو؟ سټار هیش، ټیک شو؟ سټار هیش 99 00 او هیشو. په ځینو موبایل کې دا کار نه کوي. چې کم کسانو زما په موبایل کې کار نه کوي، نو تاسو ته بله طریقه خیمه موزئ، د ویډیو اخیره پورې وګورئ. سیچل به وکړو دلته کې آپشن مونږ ته ښکاري، ګورې وته مونږ ته به دا سیستم ډمپ راواوړي. نو په دې ځای کې تاسو ته ما مخکې په دې ویډیو کړې وه چې دا یو آپشن دی، ٹھیک شو؟ په دې ځای کې یو آپشن دی چې هغې ته وایي ڈیلیټ ډمپ سٹیټ لاکیټ. دا یې مخامخ تاسو ته ښکاري، ڈیلیټ ډمپ سٹیټ لاکیټ. چې په دې تاسو کلیک کوي ادارې، نو دا ڈیلیټ ډمپ دا چې څنګه اوکے کوي کنه تاسو، نو ستاسو د موبایل چې کم انټرنل سټوریج دی هغې ته فایده ورکوي، یعنی هغه انټرنل سټوریج نه کیچ ډیټا لري کوي، صفائی یې کوي، ٹھیک شو؟ اوس د دې نه زه اوسم کم کسان وایي چې بیا دا زما په موبایل کې کار نه کوي. بله څه طریقه ده؟ نو بله دا طریقه ده چې د هر چا په موبایل کې انډرایډ موبایل، انډرایډ سامسونګ وغیرہ، هر انډرایډ به تاسو پیژنئ چې انډرایډ څه ته وایي، ٹھیک شو؟ په دې ځای کې سیټنګ ته به راشئ. سیټنګ د آیکن تاسو ښکاري، دې باندې به کلیک کوي. دلته کې یو آپشن دی ڈیوائس کیئر، ٹھیک شو؟ دارے بیٹری اینڈ ڈیوائس کیئر، سٹوریج یا میموری یا ڈیوائس پر شکل پدی با کلک کئی. چی کلک ہم کو دل دا براشی داو گو رے دا کریشز دی، ون ایپ ویڈ ایپ کریش. زمان سا پدی موبائل کی یو ایپ چی کم دے پا 100 کی 74 دی. نو گو رے دل تکی وہ زمان سا یو ایپ چی پکی کم دے اگر کریشنگ کئی. نو گو رے وز گو رے بیٹری تا وزمان ایشو فاؤن، یو ایشو دا دمونگ سرا. سا ایشو دا پوٹ ایپ تو سلیپ، صحیح ده؟ دا میسج را دی. خا پاور سیونگ موڈ هم تاسو دلته ان کولای شئ، صحیح دی؟ زنه زه زما لاندې دا میموری تاسو ته ښکاري 6 GB کې 3.5 GB. نو ګورئ په دې کلیک کوم چې داسې شی دی، په میموری به کلیک کوي. نو دا اوس چیکنګ کوي، ګورئ دا زما د موبایل ټوله کیچ ډیټا کریشنګ اگر څه درې کوي. نو دا اوس وګورئ کنه زما سره چې کم دی فری اپ میموری بای سټاپنګ بیک ګراؤنڈ ایپس. زما سره په بیک ګراؤنڈ کې چې کم اپلیکیشن ان شوی و ټول هغې ډیره ډیټا نیولی ده، څه نیولی ده؟ کیچ ډیټا نیولی ده، جنګ فایلز وغیره دغې ته وایي کنه، یا فالتو څه هغې ډیټا نیولی ده. نو ګورئ چې 137 MB ریزرو دا وزه کلین ناو کومه، ګورئ وته په کلین ناو به کلیک کوي. دا وګورئ ښه، دا اوس چیکنګ کوي، ګورئ وته. نو دا زما موبایل چې کم دی میموری، ګورئ وته اوس سوی کلین شو، صفا شو، ٹھیک شو؟ 2.4 GB اویلیبل دی زما سره پکې. اوس ایکسکلوډډ ایپس ته چې ورشئ دا خالی دی، ٹھیک شو؟ نو 2.4 GB زما سره اویلیبل دی. او دا چې کم دی زما موبایل فکس شو، سپا شو. ودلته کې دا دین دا 74 100 کې 74 اوس 75 شو، صحیح ده؟ اوس په دې دی کې یو بل آپشن دی سٹوریج، سٹوریج ته ورشئ. په دې سٹوریج کې اوس ګورئ لاندې، دا ویډیو مه سکپ کوئ، ډیره اهمه ویډیو ده او ډیره خواري پی کوم ستاسو لپاره. ګورئ په دې ځای کې یو آپشن د هغې ته وایي ریسایکل بین، ٹھیک شو؟ په ریسایکل بین پسې ګرځم چې هغه چرته دی، ٹھیک شو؟ نو ریسایکل بین آپشن تاسو ته پر یخ کې ښکاري ادارې، په دې به کلیک کوي. نو دا 762 MB ډیټا زموږ سره په ریسایکل بین کې. د ریسایکل بین څه ته وایي؟ کومه ډیټا چې تا په ګیلری کې ډیلیټ کړي ده، دې ځای نه زه اوس زما
لا صحیح ته نه موته ګوري وتا ګیلری به بره سرچ کوي ٹھیک شو وزه تاسو ته خیمه چې ریسایکل بین ډیټا ما ډیلیټ کړی دا او ډیټا پکې وسم ده لاندې به تاسو سره تین لاندې په دې یخ کې دا درې لاین ښکاري دا سپین په دې کلیک کړئ دا د ریسایکل بین راواوړېدو ٹھیک شو په دې باندې کلیک کوم دا هغه ډیټا ده چې ما دا ډیلیټ کړی دا خو وسم په دې موبایل کې ده یعنی په دې ما یو ویډیو کړی ده چې کلم تاسو په موبایل کې ډیټا ډیلیټ کړئ هغه ډیټا د 30 ورځې پوري په ریسایکل بین کې موجود پرته وي یعنی هغه نه ډیلیټ شوی ینه دا مخامخ تاسو ته ښکاري 29 days 29 days 20 days 20 days 19 days د دې مطلب څه دی چې دا ډیټا د 30 ورځو پورې ستا په دې ریسایکل بین کې موجود پرته وي کته ډیلیټ کې او کته واپس ریکور کې نو ګوره دا بر امټي به وم امټي ریسایکل بین ګوره ټول ډیټا دې ځنه ختم شو واپس چرته زما اقا زې ته زم په کم ځای کې چې زما ډیټا پر ز چې وست ریسایکل بین تر ادم ګوري لاندې ریسایکل بین ته ګوري اوس 762 MB دی کنه دا به اوس خالی شي څه به شي خالی به شي واپس سیټنګ ته ورځمه بیټری ډیوایس ته ورلمه میموري ته ورلمه سوري سټوریج ته ورلمه ریسایکل بین 655 MB شو ودیل ته اول 772 دغه سی و کنه اوس 655 شو دغه شانتی په دې کې نورم ډیټا پټه پرته ده چې هغه ته جنگ فایلز وای هغه ته چې کم دی دغه سی مخامخ زتا اوس تاسو خوم انسټالیشن فایلز په دې کې اي پی کے نورم دی نو دا به دې موبایل کې انټرنل سټوریج چې کم دی د انسټالیشن زتا اوس تخ کمه دی دا جنگ فایل دم ډیلیټ کوم غوري وتا ډیلیټ ال ٹھیک شو لایکی ډیلیټ دا ایمو اما ډاونلوډ کړی و ان اگین اپ او دا دوانه می ډیلیټ ال کړه صحیح شو دلته زما سپیس خالی کیږي ورو یعنی مطلب تاسو چې کله خپل موبایل انټرنل سټوریج صفائی کوي نو کم سه کم د دې ځنه هغه اپلیکیشنز هغه ارز ډیلیټ کوي کم چې تاسو ان یوزي نه استعمالوي غیر ضروری ډیټا وي صحیح ده نو دا وګوره په دې کې زه تاسو ته خیما ایمیجز دی ایمیجز هم دې ځنه تاسو ډیلیټ کولای شي مخامخ ٹھیک شو دلته کې ویډیوز اس ډی کارت زما سره پکې نشته ره ون ډرایو دا خیر دغه دی نو مطلب په دې ځای کې تاسو اوس میموري ته ورشم ګوري وتا ګیلری ته وګوري 88.4 ایم بی ګیلری ده او اپ نټ یوز ریسنتلی دا اپ هغه اپلیکیشن دی چې دا ما نه دی استعمال کړی نو په دې ځای کې هم تاسو ورشي وګورئ چې کوم اپلیکیشن تاسو نه استعمالوي هغه ډیلیټ کړئ هغه ختم کړئ نو تاسو د موبایل دا اوس ګوري 2 جی بی اویلیبل نو کلین ناو 1 جی بی ګوري وتا دا اوس بیا کلینینګ کوي صفائی کوي د میموري نو اسانه یو طریقه ده چې مطلب تاسو خپل موبایل کلینینګ کوي د څه سافټویر ضرورت نشته لري انسټالیشن د دې ته ډیوایس کرت په اسانه راځي اے ډیوایس کرت خ په اسانه باندې راشي او په دې کې تاسو بیټری دا ایشو فاوند دی په کې سم مسله ده په کې پټ اپ سلیپ ته دا هم تاسو دری کوي 100% ودیل دو ا مسله حل شوه اول سرو کنه وسه تو ګوري د موبایل بیټری چې کم ده هغه بس تاسو زر نه ختميږي چارجینګ بس سیفي سټوریج صفائی وکي صحیح شو داره دلته کې راشي چې کم اپلیکیشن کمپریس فایل دی انسټالیشن دی ډاکومنت ویډیو ایمیج اډیو سایکل بین دی تش کوي ټول ډیټا چې کم ده هغه تاسو تش کوي ډیوایس پروټیکشن څه مطلب دی د دې ډیوایس پروټیکشن دا مطلب دی چې کله تاسو دا تاسو فری انټی وایرس په دې موبایل کې ډاونلوډ وګورئ سکین فون سکین کوم ښه ډیوایس پروټیکشن په دې بدل له نیکسټ ویډیو راوړم د انټی وایرس حوالے چې تاسو خپل موبایل سکیننګ ډیوایس پروټیکشن انټی وایرس وغیرہ څنګه کولای شي حفاظت نو ویډیو د کیږي بیا تاسو خپکهږي ویل خان ډیره خبرې کوي ډیره د ویډیو کې لکه شارټ کوا نو دغه زمونږ د نن ورځې ویډیو کبي هم تاسو څه کوېشنې سوالې بالکل تاسو کولای شي میسج کولای شي هر قسم ویډیو غواړي تاسو ورور یم تاسو هیلپ کوم دغه شته خو مال به سپورټ او مینا راکوي په لوی لمس پارم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ